کې تا تاسو په دې کیبورډ کې وخایم کنټرول سی می کال می کنټرول می دلته ګور دی او کلک کوم دی ځکه کنټرول بٹن می نیولې دا او د ال سره پسند کی د ال سره پسند کی زدا نس مچ شي شو مون سره کرنٹ ڈیٹ نو مطلب دا دی چې مون سره پکې دا کم دغه راغې تاریخ راغې د نن ورځې تاریخ راځي ګور د نن ورځې دا زمونږ د نن ورځې تاریخ دی خو ولې په کم حالت کې دی په نمبر حالت کې دی نمبر کې زه غواړم چې دا د ډیټ ته واړو نو څنګه به ډیټ لاړو تاسو به په دې ایرو باندې کلک کړئ راباشئ او دې کې به تاسو شارټ ډیټ به واخلئ دا مونږ سره پکې شارټ ډیټ دی خو یو کس وایي چې نه دا شارټ ډیټ ماته مه راکوه زما لانګ ډیټ پکار دی لانګ یعنی اوږد چې اوږد نه مطلب څه دی چې کالم ورسره لیکل شوی او ورځې مو سره لیکل شوی دا وګوره نو اوس دا په دې شکل باندې راغی دا وګوره پیرانو دینه ونه جوړه شو ها تاسو به په دې هډ باندې وګورئ دې هډ باندې دا هډ باندې چې ونیسئ کلک به ونیسئ بیا وړاندې کوي دا وګوره داسې بیا نورم وړاندې کوي که داسې هم نه کوو مثال دا په دې حالت باندې وو تاسو به په دې دواړو سیلونو منځ کې ودرېږئ او ډبل کلک به وکړئ ډبل نو دا مونږ سره ګوره څه لیکلي دي سټرډی جنوري درویشت او 2021 کال دا مونږ سره څه دی دا مونږ سره لانګ ډیټ دی لانګ که تاسو څه وګورئ چې ما ته په دې ډیټ کې چې دی ما سره ورځې راوله نو څنګه به راولو نو تاسو به د دې ځای نه راځئ او دا لانګ ډیټ به اخلئ تاسو به ګورئ دا شارټ ډیټ شو بیا راته مونږ ګورئ صرف یو د کلیک خبره ده او دا مونږ سره په دې ځای کې لانګ ډیټ شو داسې مونږ ټایم مخسته شو ګوره د کنټرول پلس کنټرول پلس سیمی کالم دا مونږ سره د شي شارټ کټ دی دا مونږ سره د ډیټ شارټ کټ دی خو د کرنٹ ډیټ دی د کرنٹ ډیټ چې کمپیوټر کې کومه ورځ ده کومه میاشت ده او کنټرول همدغه خبره ده کنټرول پلس شفټ به سره ورکړي شفټ پلس سیمی کالم همدغه خبره ده دا مونږ سره د شي شارټ کټ دی دا مونږ سره د ټایم شارټ کټ دی ګوره دلته راځم کنټرول پلس شفټ پلس سیمی کالم چې وخت مونږ ته کرنټ د کمپیوټر کې چې کم دغارې ګوره دلته وګورئ تاسې دې ځای کې کمپیوټر کې یو دېش دي کنه او مونږ سره دلته یو دېش راغلل کنه عمران خان کوم دي ګوره تاسې به دلته راشئ په دې ځای کې به دلته ټایم انتخاب کړئ دا وګوره ټایم مونږ سره چې دی کرنټ ټایم دا راغی په دې ځای کې مونږ په ایکسل پروګرام کې دا ګوره دې سیدی دا خو زه تاسو ته مثالونه درکوم خو ولې تاسو به بیا په دفتر کې به تاسو سره په موسساتو کې دا استعمالېږي په دولتي ځایونو اداراتو کې دا شی نه استعمالېږي چې داسې وکړو داسې په موسساتو کې ته وایي چې یو کس په کم وخت باندې انټر شو دا ټول د خارج سیستم دپاره دي ښه چې مثلا یو کس دې کار ته پسو دفتر ته پسو دقو باندې راغی دلته مثلا ټایم ورسره اضافه کوي دا ګوره دلته پسو د کور راغی پسو سانو راغی همداسې ورسره لیکل شوي دي ځای کې ټول او بیا چې دی سټارټ ټایم او اینډ ټایم ورسره کړی چې هلته په ساعتونو باندې روپۍ ورکوي په موسساتو کې په ساعتونو روپۍ دي چې زمونږ سره څومره ساعته کار کړی او ساعتونه بیا نمبر ورسره پیسو سره ضربېږي چې د ورځې د سات 100 روپۍ دي او اما هومره پیسې بیا